الحمد لأهله والصلاة على أهلها اما بعد. وعززو یو ورور پوښتنه کړې ده چې که یو څوک د خپلې میرمنې مالی او جنسي حقوق نسي پوره کولی، آیا هغه ته نکاح کول پکار ده که نه؟ معارف الاسلام اداره. الجواب بالله التوفیق. محترمه، که یقینا یو انسان داسې وي چې هغه د خپلې میرمنې مالی حقوق او جنسي حقوق نسي ادا کولی، مثلا نه یې د اوسېدلو ځای لري یا په کرایه او اجاره یا هم خپل، او دا شان د خپلې میرمنې دپاره نانو نفقه هم نسي برابرولی او جنسي حقوق یې نسي پر ځای کولی، خواهشات یې نسي ورته پوره کولی، یا په بعض انسانانو کې داسې یو مرضي وي چې هغه تعانین وایي، نامردي پکښې وي، د ښځې حقوق نسي پر ځای کولی، نو داسې انسانانو ته بیا نکاح کول حرام عمل دی، ځکه دوی د میرمنې د حقوقو د ادا کولو څخه عاجزه دي. نو په دا صورت کې بیا د نکاح اقدام کول حرام عمل دی. خو که چا بیا نکاح وکړل، هغه په سخته ګناه باندې، په کبیره ګناه باندې گرفتار دی. رد المحتار 4 جلد 6 صفحه او البحر الرائق 3 جلد 140 صفحه او دا شان حاشیة التحتاوی 2 جلد 4 صفحه او سکب الانهر اول جلد 418 صفحه. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. ستاسې د اسلامي پوښتنو جوابونکی مفتي حکیم الله صابر الحنفي صاحب.